السلام علیکم قدرمنو خیال بچا خیال دا یوټیوب چینل دا خیال رنگونه تاسو ته مخاطبم نیکی هیلی احترامات او سلامونه منظور کئ یو بل ملګری تاسو سره تعارف کوم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته ملګری زمو چې کوم دا یوټیوب چینل دی دا خیال رنگونه نو هغه کې تاسو ته خیر علی تاسو ډیره مهرباني چې تاسو موږ له دا مخره کړه بل تار په غیر جی د 400 سیو زول بازار د پنده خېلو نوم می مراد دی دې تاسو نه تر نوم ورو دل غواړو بر با ولاړی وی خازي چې ترازي په قبر با ولاړی وی خازي چې ترازي ز پروت بیم لخت کی بے اثری چی ترازی پا قبر با ولاڑ ہو ستا لاس پا پا دواوی ز بغلی در تا پروتیام ستا لاس پا پا دواوی ز بغلی در تا پروتیام کولے بستان شم ہر کلے چھ ترازے زفروت بیم لخت کی بے اثری چھ ترازے پا قبر با ولاڑے ہو چنچی بالکستا دا غم زما پتن لگیاوی کستا د غم زما پتل لګیاوی چنجی بالا کستا د غم زما پتل لګیاوی ولاړ با غصوی فرشتي چې ترازی ولاړ با غصوی فرشتي چې ترازی ز پروت بیم لخت کی بے اثری چھ ترازے پا قبر با ولاڑے ہو ناغ خندا گانے بوی نبایو بلوی نو ناغ خندا گانے بوی نبایو بلوی نو ناغ خندا گانے بوی نبایو بلوی نو بدلے بوی ٹول نشانے چھ ترازے بدلے بوی ٹول نشانے چھ ترازے زپروت بیم لخت کی بے اثری چھ ترازے پا قبر با ولاڑے ہو دا خپل مراد ببیلی بری مزازان ببیلی دا خپل مراد ببیلی گوری مزازان ببیلی دا خپل مراد ببیلی گوری مزازان ببیلی پخپلا بے خور تسپارے چھ ترازی پخپلا بے خور تسپارے چھ ترازی زپروت بیم لخت کی بے اثری چھ ترازی خبر با ولاڑی وی خازے چھ ترازی زپروت بیم لخت کی بے اثری چھ ترازی پا خبر با ولاڑے ہو